بسم اللہ الرحمن الرحیم. گرانو گتن کو دا وخت موجود یم په کانجو چوک کې. چونکہ مونږ په دې غرض باندې راغلی وو دلته کې وای غوخه ارزانه ده, نو مونږ راغلی وو یاره مونږ وی چې یاره مونږ دې سه وزټ وکړو او دلته کې مونږ معلومات وکړل. نو دلته غوخه کیلو چې دی نو هغه په 400 روپۍ ده. خو ساروی وس ارزان ده او دا چا لګي جو دلته کې دی راځي په غوخه پسې په 400 روپۍ کیلو بولو. دے خدا پدے ثابت کال کے دے قصابان در میاشت سیزنی دے در میاشت کی ساروے و تارزانی ارزان ملاوے گی. نو پدے وجہ کے لگا کنور کل پساروے کے منگ پنجا ذرا گٹو جوس رال دنم ذرا گٹی پورے پوری پاتی پاتی اڑی نور روز پہ نسبت پانی لگا خلک راشی چیسو کے دڑے وی سی بدے باندھ لگا مونگ وقت آسان سب چی خاص ہوئی آکا بڑے رکی آکا بلا گئے کی خلا کا دونوں دچ زمگا گزارا پکی گی. واسو دل زمگ سر اول مرگر موجود دے غوخ لراغل ایدن بم تپ جی نیم اللہ ما رحمان آباد خمبرنا ال تکیم دا قصابان دیر دی کس خمبرم ڈکتے منگورم ڈکا دا امانگا پا دیو جی رازو چی دل دکی غوخ ہم خکل ملائی گی او ریٹ دی دیو خده بیسکلی دیو ریٹ چی دے دا غونا کم سی کم 200 روپے پرخ دے نو 400 روپے دل تک ملے گی خلق دلری لری ناراضی نو ما خدا خواست دے حکومت تا او دے کابینے تا چے مہربانی دیو کی دا ریٹ تے یو تا ان کی چے آغا پ منگورا پ خامبر پ ارزے کی چے دا یو ریٹ مقرر پکار دے لگا دل تک دے سارویم دا یو شانتی ساروی دی لگا دل تک دے یو شی ریٹ پ یو شانتی او پ بازار او پ نور علاقو کی دی بل شانتی لگڑے غلط خبر دا حکومت دا طرف ہم لگا مہنگائی دا نو مہنگائی پہ وجہ میں دا قصابان رونا چی دی دیو مہربانی دیو گی چے پا دے ریٹ دیو سر دا کانجو والا چی کم دی ہم دیو سر دا یو شانت ریٹ ہو چلے نو دا خلق با خوشا لے شی سورت دا ہوئے وقت لے راغ لیے گا نا جی آو جی آو رامان ممران علی دے اوزرا دے کانجو سیدن کے ہم مون دا خوب دے گوخا کی دا گا پیدا زکر ہوا چی نور خلق پشپک سو اشپک نیم سو پدے باندے ورکے آو دیا ٹول دل تر آگلی بس 400 روپے ورکے مونږ ته دیام پیدل او زموږ دی کلیوالو ته دیام پیدل او نور خلکو ته څه پیغام ورکوي نور خلکو ته دا پیغام ورکو چې دلته راشي ردی نه واخلي ندی دارې ټم خلې او بخپل مرزه باندې دی غوخه ورکې په 400 روپۍ کیلو. او جا دا زموږ سره یو بل گاک موجود دی چې هغه منګورې نه راغلې لري نه او ټل غوخه وړي د دې کانجونه د منګورې نه راغلې ما او بد بہ مد رحم ورت بند راجا مد جی کے نظر وہ ہوڑا مدد جدل دے داغے وہ جدل جدل دے کہ بس 200 روپے کلو دا منگورا کے پین 100 اشپک 100 روپے کلو دے من مزدور کار اس نو وہ کہ خدا پر تے جے مستاز دا مخی دا پوشی تا دا وہ نو من دی زنہ بخپل مرضی من الگ وہ تو وہ من دا شی پہ گرا گا نو من بخپل مرضی دے شی چت کو زنہ دیویزو نو من مزدور کار سڑی دا پر خود 200 روپے ڈیر شی دے 100 روپے من خرچ کی دلاری 200 روپے من دا منا پر وزن من دا بردا یو غٹ یہ مبارک عوام تے سوائے عوام ته زدا به مته پوه شي چې خامخه راشه یدل ته کې ویزیت وکي د دې ځکه دا اندازه اخلي ته پوه شي دغه شند منګوري په خلکو دیم خدای په ګره هم کې جهاد کې مې ورزنی شروع شي او هر غریب ته هر یو زغت چې کم دین خپل یو حق ملو شي منګوري قصابان له سره د منګوري قصابان له غزاد رکم دې نه یو برت واخلي د منګوري ټول خلک چې کم دین هغه راځي دې کې کانجو ته نو د منګوري قصابان له زدا د غور کوم چې دې نه برت واخلي او لګو دې به غریب باندې رحم وکي ته پوه شي هغه غریبان سهار روزي دلبم تقریبا سروي کې 57 خونه کوي خپل مناسب ګټه باخلی ته بوجو دا غي به سب سره کاروم جات ته دغه شند هر یو انسان نه پکړ دي چې هغه خپل خپل دغه سره د دوه سلور سو کې الحمدلله گزاره کیږي د یو اول به یو سره و دوه بدري وزي نو هغه حساب چې بوګي ته بوجو نه دا کاروبار دي کاروبار چې کم نه دا غي به سب ډیر خشه دي سره نو دغه شند منګور کې سبان لوم پکړ دي چې غټ خار دي غټ سیټي دي غټ خلک دي بګي مونږ ټول بخپره باندې منګور نه دلته تکلیف کو راځو نو کال ته کې درځنی و دا غو خمو دلته ګردنه مې راوېدنه مونږ بده کو درته کانجی ماجی دا زمنګ دی کلی کې دا سړی غوخه خرسي خو لغټ ساروي غوخه دا نه جوړی چې کچا دی ساروي غټه خو غوخه د غریب سړی لپاره لګه غټه وړو کې څوک څه کوي نن سبا چې تشا غو وسو بیا مې دا لوې شکر دی نو خار ځان د 200 روپے باندې نیم کیلو ور کوي د غریب سړی به خکار کیږي
بل زی پا دری سوا دلتا علالی خوا پاکی وقی دی سوا سالا پاکی نشتے اخبری مانی اسلام دے دغدے پا پی سوک تی سوک سمرا دیر گٹی امرا سوک مڑی گی نا سوک وی ارز اما پا دی لگو گزارے گو دشت خلو دیر خلق دی دخل کو پا دیر نکی گی دنیا چا ازان سر ندو نا وڑا کی گی نا اندہ پی پورا کی گی واسا اگو خو پشپک سو مر کئی بلکل دا خبر دی مادما دن نم تقیر میں ادوا دریم بیاشی دلتا مونگ پشپک سو واقع استامو دلتا مونگ پشپک سو واقع وہ خواہ دا سڑو سی چلو کو ساری بار جائے نہیں سکے سچ ہوئی دا یواز دا یو دکان دے دا دلتا دا پنجش پک دکان دے ٹول دا کسی دی اگو خواہ خواہ صحیح وقت دا صدقہ بگی نشتے گرانو کتن کو تاسو وری دل چی دل دا کی منگا را غلیو دے کانجو چوک تا ویزیٹ لا چونکی پا منگوارا کی پا شپک سو روپای دا غوخ کلو دے او سزگون کی پا شپک نیم سو روپای کلو دے او دلتا دا کانجو پا دے چوک چی دینو دلتا پا سلور سو روپای باندے چی دینو دا غوخ کلو دے نو د منګوري قصابانو نه هم خلک دا مطالبه کوي چې را دو دیم د دو سره دا ریټ یو شانتی کی او چې څنګه دو ریټ ته نو دغه شانتی دا نور د منګوري د قمبر لکه سومره چې دلته کې علاقه ده او دا نور قصابان دیم د دو سره دا ریټ یو شان کوي بل طرف ته دا یو خبر جوړی کی د ضلع انتظامیه هم خلک ګلمن دي چې پکار دا د ڈی سی صاحب دی پدی باندې سخت نوټس واخلی چې دا من پسند ریټونه دی قصابانو ځانه مقرر کړی دی او د دې خبرې تاسو واورې دی قصابانو چې یاره د درې میاشتې چې دی دا سیزن دی نو مونږ ته ساروی ارزان ملاویږي نو په دې وجه مونږ دا غوښه په 300 روپۍ کیلو خرڅو نو په دې کې مونږ ته منافع راوځي نو ځینلې انتظامي له پکار ده چې خپلو افسرانو ته اسسټنټ کمشنرانو صاحبانو د حکم وږي او د بازار چیک وږي او راشي او د دې قصابانو خلاف سخته کاروایی